ولې ایلون مسک له ډونالډ ټرمپ سره اختلاف وکړ؟ په حقیقت کې د دوی اتحاد له پیل څخه خورا عجیب ښکارېده. ایلون مسک برقي موټرونه جوړوي او ډونالډ ټرمپ په هره ممکنه لاره شنه انرژي نیوکه کوي. ډونالډ په ښکاره ډول اعلان کړی چې که هغه ولسمشر شي نو د نوي کېدونکې انرژۍ لپاره به دولتي مرستې کمې کړي. ډونالډ ټرمپ او ایلون مسک د یو ګډ هدف لپاره سره یوځای شوي دي. او کله چې ټرمپ ولسمشر شو په لومړي سر کې هر څه سم و. او بیا ټرمپ مسک د حکومت د موثریت کمیټې څخه لرې کړ او بیا دوی په عامه توګه شخړه وکړه. نن مسک د خپل سیاسي ګوند د جوړولو اعلان کوي. په حقیقت کې کیسه عامه ده او په مختلفو ځایونو کې څو ځله تکرار شوې ده. په پیل کې یو اتحاد جوړیږي چې پکې نسبتاً کمزوري لوبغاړي د یو لوی مخالف پر وړاندې سره یوځای کیږي. د بریا هیله د دې متحدینو ترمنځ اختلافات نرموي او دا اختلافات تل شته. او کله چې ګډه بریا ترلاسه شي دا اختلافات بیا مخته راځي او مهم کیږي. او بیا د دوی ترمنځ خپلمنځي شخړې پیلېږي. دا هر ځای او هر وخت پیښیږي. د ماسک او ټرمپ شخړه په پیل کې البته خلک حیران کړل ځکه ټرمپ اوسنی ولسمشر دی. او که تاسو په ګډه بریالي شوي یاست نو که د اوسني ولسمشر ملاتړ وکړي ډېرې اسانتیاوې به ترلاسه کړي حتی که ستاسو ترمنځ اختلافات هم وي. نو ولې دومره ښکاره سره جنګیږي؟ خو ایلون ماسک چې د امریکا د دولت د واکمنۍ په سیستم کې د نو او له ولسمشر سره اړیکې لرلې مخکې تر نورو پوه شو او درک یې کړه چې ټرمپ څه کوي نو ځکه یې په ښکاره ډول ځان ترې جلا کړ. که څه هم لکه څنګه چې مو ولیدل مخکې ټرمپ ته د انتخاباتي کمپاین لپاره پیسې ورکړې وي او حتی د هغه د ملاتړ لپاره په غونډو کې هم ګډون کړی و. خو ایلون ماسک اصل کې څوک دی؟ تازه چې یو نظر پرې واچو. هغه نه نابغه دی او نه هم جادویي سوداګر لکه څنګه چې رسنۍ معرفي کوي. ایلون ماسک د یو شمېر تخنیکي کارپوهانو لپاره یو پرده ده. هغه یو شومین دی چې خلکو ته لوبه کوي او د تخنیکي صندوق مخ دی. هغه ډله تخنیکي کارپوهان چې ایلون ماسک یې استازیتوب کوي ډېره پیاوړې ده. دوی د سټارلینک نړیوال سپوږمکۍ شبکه جوړه کړې، دوی د زیلر راکټونه فضا ته توغوي او د جازن برقي موټرو تولید هم تنظیم کړی دی. ډېر هیوادونه خو هیڅکله د داسې کارونو وس نه لري. زما پاند او دا زما شخصي نظر دی چې د امریکا د ولسمشر او تخنیکي مګنیټ ترمنځ د شخړې لامل د ګمرکي تعرفو لوړولو سیاست کوم چې ډونالډ ټرمپ پلي کوي. ډونالډ لومړی د وارداتو پر سر تعرفې اعلان کړي، بیا یې دا سلنه راکمه کړه، بیا یې بیرته لوړه کړه، بیا یې د تعرفو پلي کول وځنډول او بیا ویل چې تعرفې به پلي کړي. او ولس خو بالکل ګډوډ شو. دا تعرفې چیرته دي، څنګه عملي کېږي، کومو هیوادونو ته کومو برخو ته او په څو سلنه. خو د امریکا ګمرک د امرونو سره سم ډېر منظم کار کوي. ټرمپ په حقیقت کې متحده ایالاتو ته په وارداتو تعرفې زیاتوي. او دا تعرفې د امریکا هغو تکنوکراتانو ته زیان رسوي چې ګټې ایلون مسک استازیتوب کوي. انتظار وکړه. خو ټرمپ برعکس غواړي تولید بیرته متحده ایالاتو ته راولي. دا باید د امریکا صنعت سره مرسته وکړي، په ځانګړي ډول د دې تکنوکراتانو سره. خو برعکس دا به دوی پیاوړي کوي. ولې دوی ناخوښه دي؟ ولې دوی شخړه کوي؟ له ځانه یوه ساده پوښتنه وکړئ، ولې د متحده ایالاتو صنعت په ټوله نړۍ کې خپور شوی دی؟ ولې امریکایي سوداګرۍ اسیا ته کډه کیږي؟ ځکه چې دا ډېر ګټور دی. لږ لګښتونه، لږ مصارف. د ټیسلا برقي موټر یوازې د امریکایي پرزو څخه نشي جوړېدای ځکه چې یوازې امریکایي پرزې نشته. د ټیسلا برقي موټرو لپاره پرزې او اجزا په ټوله نړۍ کې جوړېږي. همداسې د سټارلینک سپوږمکۍ سیستمونو او سپیس ایکس راکټونو تجهیزات هم د نړۍ په بېلابېلو برخو کې تولیدېږي. دا هغه سیستم دی چې متحده ایالاتو نیمه پیړۍ جوړه کړې ده. د امریکایي تولیداتو نورو هیوادونو ته انتقال د یو نه او صفر کلونو څخه پیل شو. دا سیستم ژر نشي بدلیدلی. د امریکا متحده ایالاتو کې د له لاسه ورکړل شوو تولیداتو د بیا رغولو لپاره لسیزې وخت اړتیا ده. د ټرمپ د ولسمشرۍ وروستۍ موده خو هیڅکله هم دې ته بسنه نه کوي. د یو ستر صنعتي شرکت پروژه یوازې پر کاغذ او نقشو کې د څو کلونو لپاره طراحي کیږي. ورپسې تولید ته انرژي هم پکار ده. یعنې لومړی باید نوې برېښنا کوټې جوړې او فعاله شي. دا هم څو کاله طرحه کیږي او جوړیږي. نوې برېښنا مزي باید وغځول شي او نوي لوړ ولتاژ ترانسفارمرونه نصب شي. بیا خپله فابریکه جوړیږي او د تجهیزاتو نه ډکیږي. تجهیزات هم د ځانګړي فرمایش له مخې جوړیږي.
دا وسایل په هغو دوکانونو کې شتون نه لري چیرې چې تاسو کولی شئ راشئ او څومره چې اړتیا لرئ واخلئ. لوی صنعتي وسایل د امر سره سم جوړیږي او دا ډیر وخت نیسي. د متخصصینو روزل هم اړین دي چې دا هم وخت نیسي. لکه څنګه چې تاسو لیدلی شئ د نوې سوداګرۍ پیل کولو پروسه خورا اوږده ده. د یو لوی کاروبار پیل او چلول کلونه وخت نیسي. په لنډ وخت کې ډېرې صنعتونه بیرته متحده ایالاتو ته لیږدول ناممکن دي. خو ټرمپ څه کوي؟ هغه همدا نن ورځ ګمرکي مالیات لوړوي. یعنی د امریکایي تولیداتو لپاره چې دننه په متحده ایالاتو کې راټولیږي د وارداتي پرزوبې به لوړه شي. نو د هغو ګڼو امریکایي توکو سره به څه وشي چې په بشپړه توګه په اسیا او نورو هیوادونو کې تولیدېږي. آیفون خو په امریکا کې نه جوړیږي، د امریکایي کارګر لاس پرې نه دی لګېدلی. خو بیا هم آیفون د امریکایي تلیفون په توګه ګڼل کیږي. ټرمپ د ګمرکي مالیاتو په لوړولو کې بیړه کوي او د امریکا د اوسني تولیدي سیستم ته زیات زیان رسوي ځکه چې دا سیستم نشي کولی په دومره لنډ وخت کې ځان بدل کړي. امریکایي تخنیکي کارپوهان د ټرمپ د چرګ سیاستاب نشي راوړلی. له دې ځایه څرګندېږي چې ولې ماسک په پیل کې ټرمپ ته ملاتړ ورکړ، د هغه د انتخاباتي کمپاین لپاره یې پیسې ورکړې او په غونډو کې ګډون وکړ ځکه چې هدف یو. خو وروسته ټرمپ ډیر چکه ګامونه واخیستل چې د امریکا تولیدي سیستم یې د زغملو وس نه لري. له همدې امله ایلون ماسک له ولسمشر سره اختلاف وکړ او د خپلې ګوند د جوړولو اعلان یې وکړ. نن ورځ په متحده ایالاتو کې تخنیکي کارپوهانو ته د وارداتو لوړ تعرفې زیان رسوي. هغوی غواړي چې دا بهیر نرم او رویسو کولی شي سیستم بیا جوړ کړي او دا صنعتي فابریکې د امریکا دننه جوړې کړي. نو پایله به څه وي؟ آیا تخنیکي کارپوهان به له ټرمپ سره جوړ شي که به بالکل ورسره خراب شي او که به ایلون ماسک د امریکا ولسمشر کړي؟ راځئ چې وګورو. له روسي ځنګله سلامونه.